د اوسلو ناسته د ناروې په پلازمینه کې د اوسلو غونډه پیل شوې ده. په دغې ناسته کې د اسلامي امارات حیات تر څنګ د مدني ټولنې استازو هم ګډون کړی دی. له دې ناستې ځینې سرچینو تولونیوز ته تایید کړې ده چې په دغه ناسته کې د اسلامي امارات او د نړۍ د تعامل، د نجونو د زده کړو، بشري حقونو او ګڼو مسایلو په اړه باندې بحثونه شوي دي. د ناروې د کډوالو ادارې بیا ویلي دي چې دغه ناسته کولی شي د اقتصادي مشکلاتو د حل لارو لپاره د فرصت پیدا کولو زمینه برابره کړي. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي ماشئ. تاسو ته دوی خبرې ګورئ. زه فریدالله محمد یم. د همدې موضوع د څېړلو لپاره را سره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپو سمیع الله احمدزی صاحب، همداشان پخوانی سناتور هاشم الکوزی صاحب او همداشان د سیاسي چارو کارپو فضل الرحمن اوریا صاحب. درنو میلمنو ستړي ماشئ. اوریا صاحب، پیله تاسو څخه کوو. د اوسلو ناستې جوړېدل په اوسني وضعیت کې خپله د پرمختګ نښه ده؟ مننه تاسو ته او درنو میلمنو ته او درنو اوریدونکو او لیدونکو ته لومړی د زړه له کومې سلامونه وړاندې کومه. وعلیکم السلام. محمدي صاحب، دغه نننۍ دنیا کې چې موږ تاسې ژوند کوو، دا د جنګ دنیا ده، دا د رقابت دنیا ده، دا د تعامل دنیا ده، دا د خبرو اترو دنیا ده، او دا په نتیجه کې د رفاقت دنیا ده. موږ نسو کولی چې له دې دنیا نه بهر ژوند کوو. نو په نننی عصر کې گفتمان، خبرې اترې، مذاکرات، غونډې، مناظرې دا اولویت لري. په ډېر تعصب باید ووایم چې امریکا په افغانانو باندې خبرې بندې کړي، د خبرو حق نه ورکوي. ورته وایي چې تاسې باید خبرې ونه کړئ. هغه څنګه؟ مثلا وزیر خارجه د یو هیواد ژبه وي، د یو دولت ژبه وي، تحریمونه کې ده. بهر سفر بندیز ده. سفر بندیز په وزیر خارجه یعنی چې ته به خبرې نه کوې، ته صلاحیت د مذاکرې نه لرې، ته صلاحیت د ناستې ولاړې نه لرې. نننی دنیا کې ژوند کوو، مګر موږ ته وایي چې تاسې صلاحیت د خبرو نه لرئ، تاسې صلاحیت د مذاکرې نه لرئ. دا ډېر یو غیر انساني زشت عمل ده چې په هیڅ قرن کې د دنیا هیڅ ملک هیڅ شخص له خبرو اترو نه ده منع سوی. حتی زندانیان په زندان کې له خبرو اترو څخه نه منع کیږي او نه منع سوي دي. اما دغسې یو بندیز په افغانانو باندې لګېدلی چې دا ظالمانه بندیز ده. اساسا نننی عصر عصر د گفتمان ده، عصر د مناظرې ده، عصر د بحثونو ده، او ټولې ستونزې باید په بحثونو باندې حل سي، په مذاکراتو باندې باید حل سي. او دغه بندیز د دې لپاره ده چې اصلا امریکا د خبرو لپاره له افغانانو سره څه نه لري، یو منطقي گفتمان نه لري، یو منطقي طرح ستراتیژي او تاکتیک د خبرو لپاره افغانانو سره څه نه لري. اما افغانان هر څه لري د خبرو لپاره، هم تاکتیک لري، هم ستراتیژي لري، هم پالیسي لري، د ویلو لپاره هم څه لري، د ویلو لپاره کوم. نو همدا ده چې امریکانو بندیز لګولی، هم منطق نه لري او هم غیر منطقي بندیز په افغانانو لګولی. نننۍ د وسلو ناسته یو کوچنی مجرا ده چې په تیرو دوو کلونو کې حداقل 200 دغسې ناستې باید سوی وی چې نه دي شوی، چې نه دي سوي، چې هلته افغانانو پکې ګډون کړی وی. او دا بیا هم د امریکا ظالمانه کړنې چې تاسې به خبرې نه کوئ، په تاسې د خبرو بندیز ده. خب سره له دې چې دا غونډه په ډېره ټیټه سطحه ده او په دې غونډه کې تصمیم نه نیول کیږي، ممکن یو ګډه اعلامیه، ګډه بیانیه څه شی ولري. خوب دا یو مثبت ګام ده. مثبت ګام د دې لپاره ده چې هلته افغانستان دغه چانس پیدا کوي چې وغږیږي، خپل دریز بیان کړي، وغږیږي، خپل منطق بیان کړي، خپله ستراتیژي بیان کړي، خپله پالیسي بیان کړي. یعنی موږ افغانانو ته که امریکا دا چانس راکوي چې تاسې وغږیږئ، موږ ډېر ځان ته خوشحاله کیږو. خو موږ دغه چانس هلته په دې اوسلو کې پیدا کوو چې وغږیږو. او بیا هلته همدوی او د دوی نمایندگان او هلته افغانان هم چې شتون لري زموږ خبرې واوري. دا یو مثبت ګام ده، دا چې امریکا غوږونه څونه کاڼه دي،
د افغانانو خبري هلته اوریدلی سي که نسي اوریدلی بیا به دا بیا جدا بحث کور دی اباد مننه الکوزی صاحب همدغه مسله د اصولو ناسته د افغانستان د ژغ اوریدلو لپاره پیلامه ده بسم الله الرحمن الرحیم محمدي صاحب تاسو ته او جناب وریا صاحب ته او استاذ ته او استاذ تلویزیون ټولو کارکوونکو ته د افغانستان شریف او مجاهد ولسته که په داخل د افغانستان کې د کم مسافر دی ماجر دی ټولو ته د سلامونه او نیکې لري ورسېږي وعلیکم السلام جناب محمدي صاحب دا یو دروازه خلاصېدل دی او یو څراغ د پاره شمې ته د ورلګیت خاشه ده چې نوړاو کې خو لکه څه رقم چې وریا صاحب وویل دا هغسې خلک نه دي تللي چې هغه د یو نظام د یو دولت د یو احکم نظام دلته نمایندګي وکړي دا ډېر یو کښته رتبه خلک هلته تللي دي اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت درې ویان تللی دی نور خلک ورسره دي دا هغه څه نه چې وزیر خارجه کم تصمیم نیسي او کومه فیصله کوي همدا خلک یې نشي نیولی وزیر دفاع چې کم تصمیم نیسي دغه نمایندګان یې نشي نیولی وزیر داخله یا رئیس امنیت چې کم تصمیم نیسي دا یې نشي نیولی زه پر نړیوالو خارجانو او نارویو د وسلو پر مسؤلینو دا غږ کوم چې تاسې دا خلک وشتل هم د دغو امریکایانو سره به م خبرې کړي وای د دغه ناټو سره به م خبرې کړي وای چې پر افغانستان باندې 15-40 کاله مو جګړه وترپل یا پله د روسانو د خوا راغله همدا جګړه بیا د ناټو امریکایانو د خوا راغلل دا جګړه خو د افغانستان ولس او د افغانستان خلک څه چې د دوی غوښتنې وي هغه یې نه کړې پر تطبیق دلته نه یې ورسره ومنلې زه وایم چې پر طالب خو نن حکومت ورسره نیوله دی امریکایانو نن ناټو طالب په زور په هره لار چې وویستلې شرمنده او رنګزر دی د افغانستانه وویستلې زه وایم نور دا لس نپاره دا پنځه نپاره دا څو نپاره د خبرو دپاره ستا په تور لس کې راوستله که استاذ چې وویل تا بندیزونه پر ولګول د خبرو دپاره به دې نن د موقت وخت دپاره به دې ویلې وای چې وزیر خارجه راځه راسه وزیر دفاع راسه وزیر داخله راسه رئیس عمومي امنیتي ملي راسه د رئیس الوزرا معاونین یا ملا برادر خون یا ملا سلامه خون یا نور داسې په دې امارات کې هغه خلک چې تصمیم نیولی سي او دلته صلاحیت لري نظام او مجاهدین دلته پر خبره غوږ نیسي هغه خلک به دې نن غوښتي وای تصمیم به دې ورسره نیولی وای نن خو ته هماسې د سلام مشورو خبرې به وړي خبرې به راوړي تصمیم نیول نشته یعنې صرف پیام د تبادلې دا یو پیام د تبادلې دی ولې موږ وخت ضایع کوو د افغانستان ولس 30 میلیونه انسانان دلته موږ تاسې وینو چې په اقتصادي بحرانونو کې راګرځي په مشکلاتو ستونزو ناخواله کې راګرځي همد دغو امریکایانو د لاسه جناب محمدي صاحب موږ دا وایو چې نور د افغانستان ولس جګړه نه غواړي د افغانستان خلک جګړه نه غواړي زه ناټو ته هم وایم اروپایانو ته هم وایم امریکایانو کوپارو چینایانو روسانو ته هم دا وایم ایرانیانو پاکستانیانو ته هم دا وایم چې نور د افغانستان ولس جګړه او جنګ نه غواړي ستاسې منافقت چې منافقه هغه چلنج چې کوي یا کوم جاسوسي حرکتونه چې کوي دا نور نتیجه نه ورکوي هغه څوک چې ستاسې سره خارج ته تللی دي څوک چې د افغانستان سره مینه لري ملي فکر یې هغه زموږ ورونه دي خو هغه څوک چې ته د جاسوسۍ د پروژې دپاره راستی هغه د افغانستان د ولس مدیان دي پر ما د امریکایي او هغه څوک چې د ده په خوله راځي او د امریکایي او روسي او چینایي او ایراني او پاکستاني پروژه دلته تطبیقوي هغه زه در هغه چا بد بولم چې هغه امریکایي دي هغه روسۍ دي هغه برطانیي دي زه هم د افغانستان ولس چې دلته پاته دي همدغه د افغانستان د خلکو نمایندګي کولی شي مدني پالان چې هلته غواړي دا وریا صاحب دې غوښتوی دا د افغانستان اصلي بچی همدا وریا دی هم دغه سره دی هم هغه سره دی هم ته یې هم په دې خاطر او جناب محمدي صاحب زه دا سیاسي زبونو باندې غږ کوم پرون نارې ولې چې زه یو میلیون لرم 15 لکه لرم 2 لکه لرم نن ته چیرې وتښتېدلې ته چیرې ولاړې سیاسي یزبه خلک ستا په کومنده دي خلک وژل چې زه مشر یم زه سیاسي رهبر یم پلانکه یم بستانه یم وروره سیاسي رهبر خو ته نه سیاسي رهبر خو همدغه خلک دي چې د افغانستان د ولس سره محمدي صاحب په هر حالات کې هم دلته پاته دي دلته د افغانستان کې دا مرګ داسې نه ده چې یوازې سیاسي حزبونه ته موږ هم د پخواني حکومت خلک همدغه الکوزی د پخواني حکومت د څلورو کمیسیونو رئیس ټول د افغانستان دفاعي او داخلي ځواک مشر همدغه الکوزی و زه نن په دا مرګ نه پوهېږم زه نن په دا تکلیف او زحمت نه پوهېږم ما ته دا خو نه راکوي چې ما دلته په راستان کې هلته شو خو یا په برطانیې کې ناست وای یا په امریکا کې ناست وای یا په جرمني کې ناست وای یا په یو کمپ کې ناست وم خو وروره کوچني بچي ته مې هم تنخوا والا وای غټ ته مې والا وای ما ته م غوسه مې خوړلی په موټر کې ګرځېدل هلته مې د درواغو تصمیمونه مې هم نیولی دا ما ته خو نه راکوي منګر زه چې پرون په قدرت کې وم همدغه ولس ما ته رایه راکړې او دې چوکۍ ته راوستلی وم زه څنګه نن دا ولس یوازې پرېږدم په دغه سخت حالات کې نن که ما پرون د ولس رشوت اخیستی و د مسلمان کور مې خراب کړی و د قدرت په وخت کې و محمدي صاحب څوک ما دروازه نه راټکوي پر ما ګارد ولاړو پیرهداران ولاړو ام نن چې ما اته کاله حکومتداري کړې ده نن باید زه دې ولس ته جواب ورکړم نن باید ولس ما د کور دروازه بې پیرهداره ده باید دروازه راوټکوي چې الکوزه زموږ ته د رشوت اخیستی دي زموږ سره دې ظلم کړی دي فساد یې کړی دي ناروا دي کړی ده همدغو درواغجنانو دغه ټامیانو چې دلته ناست و
پالکوز په شل دغه جوړ کړی دا په دغه کې ناس هوا کا دا غلو منافقین نن تاسو چیرې یاست خو راځي د افغانستان ولسته هغه کندیا دي چې د ملي اردو سیاسار نن ناس د سرباز افسر جنرال ډګروال ستا په امر سره وزیر دفاع مړ شو ستا په شورا امنیت مړ شو ستا په امر رئیس جمهور مړ شو ستا په امر وکیل پارلمان او سناتور مړ شو نن ولې وتښتې دي پر دغه کندیانو اعتماد تاسو پښتنه وکړه چې نن په وسلو کې ناس یې زه نمایندګي د افغانستان کوم یوازې د خپل تذکرې تابعیت د افغانستان اوسېدونکی خپل په نمایندګۍ خبرې وکړه د افغانستان په نمایندګۍ زه تا ته مدني فعاله مدني منافقه اجازه نه درکوم چې د افغانستان په نمایندګۍ د خارجانو د وسلو د غونډو د نمایندګانو سره خبرې مننه بیا درته راځم احمد زهید صاحب همدغه مسله ستاسو په رنګ باندې د وسلو ناسته اوسني وضعیت کې څومره یو ښه پیلامه کېدی سي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ستړي مسې میلمنو ته ستړي مسې وایم او د ټولو نیوز تلویزیون له صفحې ټولو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم هله د چټول روغ او جوړ سیم ګوري محمدی صاحب دغه د وسلو غونډه کې تاسو ګوري د مجاهدینو په دوره کې فکر کوم په 1980 کې په هغه وخت کې په وسلو کې غونډه راغوښتل سي او چې دغه وخت حاکمانو فکر کوم صبغة الله مجددي مولوی صاحب محمد نبی او فکر کوم یو میرمنم و یو څو کسانو نور د وسلو په غونډه کې ګډون وکړ لیکن را ورسته کې تاسو ګوري تیر یو کال کې تیر یعنی یو کال مخکې د مونږ وزیر د خارجي ښاغلی مولوی صاحب امیر خان متقیم د وسلو یو غونډه ته ورتل سوی بلې په پړاو کې ګډون کړی الته د ګډون کړی د په آسیا کې لزینو د اروپایي او امریکایي استادو سره وکتل او دغه درېمه غونډه ده چې فکر کوم څلورمه غونډه ده چې پیل کېږي په وسلو کې همدغه رقم کې تاسو وسلو ګوري په نړیوال بحث کې دوی د کیوبا تعامل نړۍ سره د ویتنام شمالي ویتنام او د جنوبي ویتنام د جګړې همدا رقم د اسرائیل او د فلسطین ترمنځ منځګړی توپ یعنی اوسلو یا ناروی د سولې په هکړه ډېرې هلې ځلې کړي خو تر اوسه پورې دوی یو مثبت نتیجه نه لري دوی هڅه کوي یعنی دوی هڅه کړي خو تر اوسه پورې دوی څه نه لري یعنی سلاست راوړنې د سولې لپاره په نړیوال معیار او په داخلي افغانستان کې لا تر اوسه د اوسلو نه ناروی یا د ناروی هیواد نه دی لري دغه غونډه چې اوس په اوسلو کې جریان لري چې د افغانستان اسلامي امارات نه یو ټیټرول بټ پلاول تا ګډون کې ز فکر کوم چې دغه غونډه دی انجول خوانه راغوتل سوي چې ډېر موضوع به اقتصادي موضوعات یعنی په اقتصادي موضوعاتو باندې به دوی هلته بحث کوي هلته د افغانستان نه غیر د نورو ممالکو خلکم دي د اوکراین مثلا هلته سیرل کیږي د پاکستان یعنی حنا رباني کړ او اسب هلته ګډون کې ځوان لپاره خاص استازي ده هلته ګډون کې نو دغه غونډه یو اقتصادي غونډه ده د مونږه توقع لدینه دی یو اقتصادي مرستي او بشري مرسته ده یعنی نړۍ سره تعامل دی رسمیت پیژندل بحث دی ټول شموله حکومت بحث یعنی نور مسایل له نور اروپאי ممالک لاستازو یا امریکایي استادو سره د اسلامي امر سره په تعامل بحث نه ده دا یو اقتصادي بحث ده چې د ناروی کلی وینجول خوان راغوختل سوی دا او د ناروی د خارجه وزارت د دې ملاتړ کوي او دوی په دغه اساس باندې ځینې پیسې راټولوي او ناروی غواړي چې په نړیوالو غونډو کې ځان یعنی خپل رول وخه خبر رول ادا کی زکه دوی سه د ناتو سازمان غړیم دی او اروپאי هادونو سره ډیر نږدې اړیکې لري نو هغه اخیرنۍ مسله دا ده چې دغه غونډه به وقتنامه باندې ختميږي چې پیغه کې به زلبیا مونږ ته ملکیږي سه بشر حقوق د خزي حقوق ټول شموله حکومت دغه مسله به وقتنامه په اساس باندې ملکیږي او نور به مونږ سره راوړو که اقتصادي ګټه د مونږ لپاره ولري دا به ډیره ښه ځکه چې موږ منځنۍ سطح دلته ډیره د اقتصاد لوجه زپل سوي کدوی اقتصادي کومکو کې اروپאי وادونه دي ته و هڅوي چې موږ سره مرسته وکړي اقتصادي کومکو کې دا به یو بهتره لارې خو کچیر د تعامل بحثي په تعامل کې موږ سنې وینو ځکه ناروی د یو هیوادم نه د چې دوی د نور هیوادونه د فشار په واسطه باندې یا په بل واسطه باندې دي ته واسي چې موږ سره د تعامل وکړي بله با خبره سرچینه لدې ناستي وای چې په دې ناسته کې د نړیو اسلامي امارات ترمنځ د ژمنو په عمل کې دوه هم بحث شوی دی دغه سیمونګ یو وزیر د خارجي د ناروی مویل چې دلته به اسلامي امارات لغړو سره د تعامل مسله یعنی دوی به باندې وغږیږي خو هغه اساسي مسله دا ده چې ناروی دا کار نسی کولای ځکه دوی نه دی فشار په واسطه باندې دلته مونږ اړخ بل خصوص امریکایان دي یعنی ډیر مونږ سره امریکایان په دې اړخ دوی د ناتو غړي توپ لري دوی د ناتو غړي توپ لري خو ناتو په افغانستان کې په ځونه او ځواکونه درته ناتو بدون د امریکایان او هغه موټر د چټیرونه نه لري یعنی چې امریکایان نه ناتو د شاید سي موټر هغه موټر د چټیرونه نه لري
نو زه فکر کوم چې دغه غونډې د دوی سیویل کیږي سس پردی په مخه وای د تعامل بحث به دومره نه وي یو څو مسلې به ممکن هلته ترسره شي دوی به په خپلو منځو کې سره وغږېږي خو اساسي مسله اقتصادي مسله ده هغه اقتصادي بحث کې دوی کولی شي حکومت وکړي د تعامل په بحث کې زموږ د رسمیت پیژندلو په بحث کې د موږ او د امریکایانو ترمنځ جوړې روغې فکر کوم چې اوریا صاحب که همدغې مسایلو ته راسو د دنیاوالو اسلامي امارت د ژمنو په عملي کېدو بحث شوی دی دغه بحث پیلامه ده کوم ژمنې د کوم ژمنو لپاره او تاسو په کې ډیره خبره وکړه چې ناروی د ناتو غړی هیواد او دلته د دوی نظامي ځواکونو شتون درلود نو ناروی چې کوم کار کوي او په ځانګړي ډول د افغانستان لپاره داسې یو غونډه نیسي هلته به د امریکا حتما شین چراغ وي که د امریکا یعنې هغوی بې اجازې دا کار نشي کولی نو د امریکا شین چراغ په یو ډول نه یو ډول وي بیا به ناروی دا کار کوي ځکه دا عملاً د ناتو غړی ده سره له دې چې هلته وایي چې پلاني سازمان دا کار کړی ده نو زما دا ده چې امریکا مجبوره کیږي چې د خبرو اترو ته مخه کړي او خبرې اترې باید په مختلفو سطحو باندې واوسیږي او دا خبرې اترې یعنې له ټیټه پایلسي همداسې پورتهپیچلی هم په ټیټه سطحه وي هم په متوسطه سطحه وي هم په لوړه سطحه وي نو امریکا چې اوس علاقمنده ده چې د یو کنفرانس په نوم د یو ناستې په نوم باندې غیر مستقیم هلته خپل نظریات هم عرضه کړي او د نورو افغانانو خبرې هم واوري دا یو مثبت ګام ده او دا لوی خوا مثبت ګام ده او بل خوا د امریکا چې کوشش کوي چې افغانستان منځوي کې دلته ما ته معلومیږي د امریکا د ژمنو مسله ته کارم د ناروې د بهرنیو چارو وزیر هم دلته وایي چې د افغانستان منځوي کېدل دا د نړۍ په ګټه نه دي بله دا مهمه مسله د افغانستان منځوي کېدل افغان ولس وضعیت فوق العاده خرابوي او د افغان ولس منځوي کول د افغانستان منځوي کېدل نیخ په نیغه د اروپا امنیت ګواښوي نو په دې صورت کې خبرې اترې ناستې ولاړې مناظرې دا د ننني عصر بنسټ ده او بنیاد ده د دنیا اوسنی ژوند او د دنیا بقا په ناستو باندې ولاړه ده نو امریکا د دې پالیسي ته تغییر ورکړي را داسې خبرو اترو ته دې کښېني اما خبرو اترو کې متقابلاً ژمنې کېږي په همدې کې راځم تر دې مخکې یو سوال فکر کوي د ناروی د بهرنیو چارو وزیر چې کومه خبره د افغانستان د انزوا په اړه کوي دا د دوی خپله خبره ده که د امریکا خبره ده دا د دوی مشترک خبره ده نه د امریکا بلکې دا د اروپا او د امریکا مشترک خبره ده ځکه عین خبر توماس تویست هم کړې څو ځله شوې عین خبر د ناتو د اروپا د اتحادیې مشر هم کړې او عین خبر د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم کړې او عین خبر د اسلامي سازمان د همکاریو مشر هم کړې ده او شرقي هیوادو هم کړې پس دا د اروپا د ناتو د مشترکه غوښتنه ده مشترکه غوښتنه ده مګر ټولې له یو نوې مجرا نه چې هغه ناروې ده دا خپل نظر وړاندې کوي یعنی امریکا دلته وایي چې تر اوسه موږ افغانستان منځوي کړی و د موږ ګټې خوندي نه سولې او د افغانستان خلک هم موږ بد وضعیت کې اقتصادي تحریمونو کې راوستل نو موږ حاضر یو چې ورو ورو خبرو اترو ته کینو او د مذاکرې میز ته کینو چې دا یو ښه ګام ده یو مثبت ګام ګڼلی سو راځو ژمنو ته که بیا درته راسم ژمنو ته ځکه وخت ته صلاحیت لري کور دی آباد الله کوزای صاحب د ښوونځیو پرانیست او د ټولګډون حکومت جوړېدل د دې بحث بل اجنډا وه جناب محمدي صاحب زه وایم دغه ښوونځیو یا پانتون یا نورې زده کړې دا خو د افغانانو خپل داخلي کاري دا ولې موږ ته سور خط دی دا ولې موږ ته سور او د حکومت استازي هم شته زه وایم زه دغه مدني پالان زما درته چې نور په ما مدخ کوه دا چې تللی دي دا زه هېڅ مدني پال نه ده چېش مدني پال معنا څه شته دا څه معنا لري چې دوی ته کښېنه وري دا وتښته دلته دا په خو هم چې دلته خلک هر دمې وروره د هر چا په وړاندې ولام دا خارجانو مای کول د دوی جاسانو اوس هم هلته د دوی جاسان دي د ښو خلکو احترام لرم چې په دغو ټولنو کې وه مګر زه هم دا ده اکثره دا د دوی جاسان وای د دوی دپاره یې کار کاوه په خو هم داسې نه وه چې دوی دلته د افغانستان پر ولس مینان وه چېرې دي اوس څوس وله ده
هر ځای به ټولنه بیرغ به جګ کړو دا څه سول چیرې غیب سول زوام جناب محمدی صاحب زوام که زما په افغانستان کې زه د تعلیمي دغه سره د نر ډاکټر شتون زما خپل شتون دی زه په دې خپله پوهېږم باید دغه زما خپل مشکل دی زه باید خپل حل کړم او زه د دې دپاره کوشش کوم چې حل سي زه نه غواړم چې مثال زه پاکستان ته ایران ته بل هیواد ته خپل سیاسره بوزم زه غواړم چې په خپل افغانستان کې دلته تداوي سي زما په سیاسره چې زه د پاکستان نارینه ته ناست دا خو زما هیڅ وجدان نه قبلوي زم زه د خپل سیاسرو ته زمینه برابرون چې د تعلیم زده کړه وکړي ډاکټر سي انجینر سي ځکه تاسو د ولس د منځ کس یې په دې وروستیو کې تللي وي جنوب ولایتونو ته خپل هلمند ته تللي وي د ولس غوښتنه په دې برخه کې څه ده زه وایم جناب محمدي صاحب ولس هم دغه غوښتنې چې د باندې ناسي دا پی کورته وي دغه غوښتنې د ولس نه دي ولس وایي زما خور زما لور زما مور زما میرمن د ډاکټر یې او په جاب د اسلامي اصول مطابق دی ولر چې خپل زده کړی دی وکي موږ نه مخالف ټول ولسم دا غواړي زم غواړم تیم غواړي وریال صاحب غواړي وریا صاحب تیم غواړي دا ټولم دا غواړو مګر دغه رقم خو موږ نه غواړو چې زما لور یا زما خور یا مې د کالور دلته ځوان ځوانان دواړه ځوانان یو په یو چوکي کې بغل پر بغل ناشې دا چا نفس قبلي زم د دې لپاره د هل لار باید پیدا شي زده کړی دی وکي پانتون دی وای ډاکټر دې خدای اصول مطابق دا مشکلات موږ نه ولې د جناب محمد صاحب دا ستونزې مو نه لیدلې زموږ ته قرآن نظام اسلام دغه اجازه مو لاکه راکوي چې موږ دغه رقم لکه د دوی غوښتنې چې بس دغه به دې عملي کېږي زه هم ودي سي د یو شریعت نظام دا نظام دغه نظام دی د خپل اصولو مطابق یو اجنډا ژر تر ژره جوړه کړي نور موږ ولا وس دغه نور دغه بس د تعلیم د دغه عقله ولا موږ د ځانه شرم شو موږ ارګړی ګاډي نه دوی کانه دی غوښونه هم نه اوري چې دغه طالبان یې واوري چې ورور دغه واوري د شریعت ته قرآن ستاسو د اصولو مطابق یې واوري طالبان نور ولې دې ته زه نړیوال څه نړیوال زما په کار څه کال ام سای وادونه زما په کار څه کال خو زما خپل کار دی زیاله ومه د خیر کده الله رضا دوی دې ژر تر ژره حال کې محمد صاحب او نور دلته دا مدني په اعلان شتلې دا د افغانستان نمائندګي نه کوله سي نیم کوي دا درې نه پاره شته درو وزارتونو نمائندګان تللې دي دا صرف هغه استازي تللې چې ولار چې چاورو رزه چې وزیر مې نه زه څنګه تصمیم ونې سم در سره زه دغه خلکو ته هم لکه جناب استاد سي وویل چې زما بندیز دي پر طالب لګول دي طالب نن رهبري د افغانستان د دولت ټول حاکمیت مسؤلیت د طالب پر غاړه دی کور دی آباد نو زه چې طالب وزیر خارجه مې نه ځي خبر نه کې د افغانستان د یواد ژبه وزیر خارجه دی وزیر خارجه باید افغانستان مشکلات او ستونزې ته د ناروی د مسؤلینو سره د خارجانو سره کښېږدي چې وروره ولې په رسمیت نه پېژني مننه بیا درته راځم احمد زی صاحب همدغه پوښتنه د ښوونځیو پرانیسته د دې ناستې یو اجنډا یا یو غوښتنه بلل شوی ده ګورو محمدي صاحب اولا مخکې کچېری امریکایانو دغه غونډه وخته یعنی د امریکایانو په غوښتنه باندې دغه شی سوی یعنی دا غونډه راغوښتل سوی و د نورو هیوادونو ډیر ډوړ پوری چارواکو ته ګډون کړی امریکایانو کولای سوی سي دیمونګ له ملک نه یعنی له افغانستان نه هم یو ډوړ پوری چارواکو ته ګډون کی نو فلي هازه دغه یو اقتصادي مسله ده چې د وینجول خوان راغوښتل سوی به دي چې د امریکا رول نسته د کچې ټول بیا سیاسي مسایل تر راوځي ګوري لکه څنګه چې مخکې ما تا ته ویل دوی دغه موضوع کومه غونډه چې دوی راغوښتل ده اصلا یو اقتصادي انجو ده دوی سې دوی بوای دوی بوای کوربه اقتصادي انجو ده اما بس ټول سیاسي ده بس هغه بحث ده خوانی بحث ده یعنی دوی په پیوی نقطې بس نه کوي چې راځي اقتصاد ته خلک راوغړو تبن به دوی وایي چې مونږ دلته تعامل کوو دوی تعامل هم نسی کولای ناروی نسی کوي مونږ سره تعامل وکي کچیر ناروی غواړي له مونږ سره تعامل وکي یا نړیواله ټولنه غواړي له مونږ سره تعامل وکي زمونږ طرف امریکایان دي کچیر دلته اقتصادي مشکل حل غواړي زمونږ طرف امریکایان دي تاسو یو ګوري په تیرو شلو کلونو کې امریکایانو دلته د مونږ د وژلو لپاره 3 تریلیون امریکایي ډالر مصرف کړو خو همدغه امریکایان د مونږ د ژوندۍ پاتې کېدل لپاره د ما 2 میلیارډ امریکایي ډالر نه راکړي یعنی که چیرې ناروی یا بل هیواد غواړي چې د ما مشکل حل کړي د ما مشکل په دې قسم حل کړي چې د ما پیسې هلته بندې دي دا د ما تراکي دوم مسله چې تا ویلې سیاسي مسله ده که تاسې امریکایان وګوري غیر له موږ نه دوی په روسانو ایرانیانو یا نور ممالکو باندې بندیزونه لګولي کومې چې موږ په موږ باندې لګولي خو د بندیزونو په تاریخ کې امریکایان نه دي توانېدلي چې بندیز په واسطه باندې خپل سیاسي اهداف ترلاسه کړي نو زه مطمئن یم چې امریکایان به و نه توانیږي چې دغه بندیزونه دوی پر موږ باندې لګولي لدین خپل سیاسي اهداف ترلاسه کړي که چیرې نړیواله ټولنه د موږ سره تعامل غواړي د موږ د لورګانو په غم کې نو دوی د اول موږ نه بندیز لري کی دوی د اول امریکا غواړي دنیاواله ټولنه نړیواله ټولنه غواړي نړیواله ټولنه غواړي خو هغه قسم چې امریکایان غواړي
دلته باید یو تعامل رامنځته شي. لږ څه مونږ غواړو، لږ به امریکایان غواړي، لږ به نړیوال ټولنه غواړي. یعنی د سیاست مقولات څه چې لاسته راوړي څه به د لاسه ورکړي. دوی هغه څه غواړي چې مونږ یې باید وکړو، خو دوی باید ونکړي. په تېرو شلو کلونو کې تاسو د بېلګې په توګه که بېلګې تېره شو، دوی له مونږ څه غواړي؟ ګوره، دوی له مونږ نه غواړي یو ټول شموله حکومت. څه ډول ټول شموله حکومت؟ په تیرو شلو کلونو کې مې مخکې درته ویلي چې امریکایانو دلته 3 تریلیون امریکایي ډالر مصرف کړل. 2500 سرتیري وژل شول. ناټو ورسره وه، پزا ځمکه په لاس کې وه. خو په شلو کلونو کې دای ونه توانېد چې دلته یو باثباته حکومت رامنځته کړي چې د ګټې تضمین کړي. د دغو بندیزونو په واسطه باندې امریکایان نسی کولای چې خپلې ګټې دلته تضمین کړي. هغه داسې یو ټول شموله حکومت غواړي چې دلته خپلې ګټې تضمین کړي. نو په شل کاله کې چې په حضور کې پورانه کوي اوس څنګه ممکن نه؟ مونږ هم همدات نو دا غوښتنه د تاسو په نظر باندې امریکا غوندي سوپر طاقت له لوري معقوله ده؟ ګوري، مونږ تاسو ویلې مخکې چې دوی شل کلو کې دا لاسته راوړل دي، بندیز په واسطه لاسته نسی راوړلای. یعنی دغه کار دوی نسی کولای. نړیواله ټولنه باید امریکایانو ته وایي چې دا ناکامه هڅه مه کوه. دمالرو درانو لیدونکو، اوس هم لنډه ده مالرو. درانو لیدونکو، بیا هم کراغلاس تاودې خبري خبرونه دوام لري. اوریا صاحب، مخکې ژمنو مسله پاتې سو د پلنړیوال مناسباتو کې چې نړیوال سازمانونه یا یو هیواد له نورو هیوادونو سره ژمنې کوي، ژمنې معمولا د مشخصو شرایطو محصول وي، د هغه وخت مشخصو شرایطو محصول وي، او د یو معین زمان محصول وي، او د یو معین مکان محصول وي. کوم ژمنې چې امریکا او افغانستان سره کړې وي، دا د هغه وخت د شرایطو محصول و، د هغه زمان محصول و، او په هغه وخت کې د جهان غوښتنه وه، د افغانستان غوښتنه وه. هغه ژمنې که په باندې حساب وکړو، تر زیاتې کچې پورې امریکا تر پښو لاندې کړې دي. یعنې دوی اوس هم هغه ژمنې یادوي که نه؟ اوس هم د تاسو کوم ما تعریف فرق چې ژمنې د یو معین زمان محصول وي، مګر اوس موږ بل زمان کې یو. اوس په بل زمان کې چې نوې غوښتنې دي، هم د افغانستان لخوا نه، هم د نړیوالو مختلفو لوبغاړو لخوا څخه، په جهان کې نوې شرایط حاکم دي، نوې مناسبات اوس حاکم دي چې دغه مناسبات او شرایط دوه کاله مخکې نه و. پس اوس نوې غوښتنې دي او نوې زمانه غوښتنو لپاره په خوانی ژمنې نه دي پکار. ولنده یو څه به وي، اما ځینې ځینې ژمنې شاید اکسپایر شوي وي، متقابل تعهدات شاید تاریخ تیر شوی وي، او ځینې لا تر اوسه پورې ژوندي او په غیبه بحث کېږي، او هغه ژمنو ته به وفاداري ښودل کېږي. اما اوسني شرایط داسې شرایط دي چې باید نوې خبرې وسي، نوې ژمنې وسي، او پخوانۍ ژمنې چې اکسپایر شوي نه دي، هغه یوارې بیا را ژوندۍ سي. ښه، که داسې ووینو چې ناروې دا کار کوي، ناروې طبیعتاً حتی د ناتو له اجازې پرته دا کار نسي کولای، حتی که امریکا ونه غواړي، له افغانستانه یو فرد نسي کولای چې ناروې ته لاړ سي بیرته راشي. غونډه جوړول خو جدا پرېږده، یو افغان نسي کولای هلته لاړ سي. که امریکا ونه غواړي، په هغه غونډه کې کېناستلی هم یو افغان نسي. نو پر دې بنسټ باندې امریکا مجبوره ده چې د نړۍ د نوو شرایطو په پام کې نیولو سره باید له افغانستان سره تعامل وکړي، د افغانستان غوښتنو ته باید درناوی وکړي، او طبیعتاً افغانان د دوی غوښتنو ته، مشروع ګټو ته احترام کوي. اما زمان دا د کومې ژمنې چې پخوا سپارل شوي دي د افغانانو لخوا څخه، په ځانګړي ډول د افغانستان د اسلامي امارت لخوا څخه، هغه برخه چې نه ده اکسپایر شوې، زه فکر کوم چې حتماً هغې ته د افغانستان حکومت ژمن ده، او هغه چې اکسپایر شوې خو ټوله دنیا ویني چې د دې تاریخ ختم ده. اما په اوسنیو شرایطو کې موږ غواړو چې د موږ پیسې نورې منجمد نه سي، ځکه دا شی په هغه وخت کې نه و. موږ غواړو چې زموږ بانکونه باید فعال سي، په هغه وخت کې دا شی نه و.
من غواړو چې د موږ تجارت باید آزاد اوسیږي. موږ اوس غواړو چې دلته باید د نړۍ سرمایداران څه افغانان دي څه غیر افغانان دي زمینه او شرایط ورته مساعد سي چې سرمایه ګذاري وکړي. امریکا باید بندیزونه پرې ونه لګوي. په دغسې په لسهاو نورې غوښتنې دي چې هماغه د ناروې وزیر د خارجه ده چې د افغانستان منځوي کول په حقیقت کې خلکو ته جزا ورکول دي او نړیوالو ته خیانت ده. انسان څنګه نړیوالو ته د دې لپاره خیانت ده چې افغانستان د نړۍ کور ده او دا کور نه پرېږدي چې ټوله دنیا کې یو کلی که نه افغانستان یو کور ده. که ټوله دنیا یو کور وي نو افغانستان پکې یو غړی ده. دغه غړی نه پرېږدي چې د کور له نورو غړو سره خبرې وکړي. دا کور نه پرېږدي چې د دغه کلي له نورو کورو سره راکړه ورکړه وکوي. دا خو اصلا د نړۍ د معیارونو خلاف ده. د یو سړی نړۍ نوی نظم د خبرو اترو پر بنسټ ولاړ ده. نو کوم وخت کې چې خبرې اترې پیلېږي خو بیا هلته جنګ شروع کیږي او جنګ بیا بیرته هم د خبرو اترو پر بنسټ باندې ودرېږي. پس اړتیا ده چې هر څومره ژر چې وي امریکا باید راشي د مذاکرې میز ته او له افغانانو سره د مذاکره وکړي او افغانانو ته حق ورکړي چې د دنیا هر ګوټ ته ولاړ سي هر هیواد ته ولاړ سي هلته خبرې وکړي طرحه ورکړي نظریات ورکړي. مننه. په حل لارو کې به بیا ورته راسم. په ډېرې بخښنې الکوزی صاحب، دا ناسته په داسې مهال جوړیږي او د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازی هم د افغانستان لپاره پکې ګډون کړی دی چې ټاکل سوي په 21 د دغه میاشتې یعنې روانې جون میاشتې د ملګرو ملتونو یوه بله ناسته د افغانستان په اړه باندې جوړه سي. فکر کوي هلته به یو نسخه له ځان سره ولري؟ جناب محمدي صاحب، دغسې نیمګړې غونډې لکه دا اوس چې زه فکر نه کوم چې ودې لري. که چیرې دغه راروانه غونډه یا جلسه یا دغه چې شته که د دغه دپاره د اسلامي نظام دغسې لوړ پولي مسولین لکه وزیر خارجه او نور داسې هغه څه چې باصلاحیته خلک دي او د افغانستان په نمایندګۍ خبرې وکړي، کیدله سي چې هلته یو څه د دوی سره شریک شي، دوی کوم وام ډار لري مخامخ خبرې ورسره وکړي. چا وروره ته وایه چې ټي ټي پي د پاکستان مثال دا بل وایه چې د دوی سازمان کم بندیز ولګاوه. یعنی ته وایه چې دا ستا چیرې دي، کوم ځای کې، پر کومه لار، پر کوم سرحد، په کوم ځای کې د راوشتل درالل. یعنی ته دا ولې وایه؟ نو خو هلته په هغه پاکستان کې اسلام آباد او هغه در ډیرین بیخي 2 کیلومتره هاخوا ته دا کارونه کوي. یعنی موږ نور جنگ ځپلې ده. دا طالبه سره هم د افغانستان ولس جناب محمدي صاحب نور د جګړې د تازه کېدلو دپاره د دوی پروګرامونو خبرې نه مني چې دوی به ټي ټي پي بدلته وي. نو د افغانستان ولس تس کار مه په لري غوږونه کاڼه وړانده واچو. الکوزی صاحب، تاسو مخکې د افغانستان استازو ته اشاره وکړه، اوس که د ملګرو ملتونو ناسته کېږي په دغه ځای کې د افغانستان د حکومت تر څنګ د ولس استازو ته څومره اړتیا ده؟ زه داسې طالبانو ته وایم چې طالبانو تاسې مې هغه څه غوښتنې چې مثال د افغانستان ملي مسایل د پښو نه لاندې کېږي او د افغانستان د 40 میلیونو انسانانو مسله او مشکلات څو ستونزې پالیږي او تاسې یو پروګرام د یو چا سره وصل کېږي ځانونه وصل کړي. موږ تاسې بدیل اوس د افغانستان ولس تاسې بدیل نه لري اوس پیالل. همدغه تاسې یاست، همد دې افغانستان خلکو ستاسې حکومت ستاسې حکومتداري منلې ده. همدغه دې ستاسې در بیرغ ستاسې د ټولو قوانینو مطابق تا دې دلته ژوند او زندګي کوي، که پکر دی، که مسکینه ده، که غریبه ده، که بېچاري ده، کې خولې تړلې، هر څه چې دي همدلته تې منلی، ستا سره ناست یې، ستا امر مني. خو ته هم زغم او حوصله او شفقت طالبه ولره. ته هم د افغانستان دغه رشتونو استازو ته چې د افغانستان سره مینه لري، د افغانستان د ولس سره مینه لري، هغه د ځان ورونه وبله، هغه د ځانه سره شریکان که په دغه نظام کې. دغه ځوانان چې موږ ضروریت ورته لرو، هغه کدرونه چې موږ ضروریت ورته لرو، محمدي صاحب هغه راوله و طالبه، د ترکیې په رودونه یې مه وړه، د ایران په پرسراداتو باندې په شرمشانو ایوانانو یې مه خوره، د پاکستان په جیلونو کې یې مه زړوه، د افغانستانه چې دې ته نور مه مجبوره کوو چې وتښتېږي، راسئ په ملي اردو کې، په ملي امنیت، وزارت داخله، نورو شخصي او د بیا رغولو لپاره دا ځوانان در سره استخدام کوي، کار ورکوي. هر څوک د طالبانو خپل د ځان وبولي په حل لارو کې به بیا اقتصادي بوته کمه ځای سب دي راسو. د ناروې د کډوالو پلاوی وایي چې دا یو فرصت دی په افغانستان کې د اقتصادي کشالو د حل لپاره. ورسره هم شغي یاستي ګوري؟ اولا دغه غونډه چې مخکې مونږ ویلې چې ډېره او ټیټ رتبه غونډه ده او د دغې غونډې ګټه او تاوان سا امریکایانو ته نه رسیږي، نو زه مطمئن یم چې امریکایان به په داسې غونډو کې ډېر خپل رول ادا نه کړي او ډېر به ورته اهمیت ونه لري چې دوی د څوک ورشي او څوک دې ورنه شي. او کوم کسان چې ورغلي دي هغوی د تعامل خلک هم نه دي چې هلته د دوی کوم تعامل وکړي یا په سنډه کې یا څوک د دوی سره تعامل وکړي، دوی د کوم تصمیم ونیسي.
دومه مسئله لکه څنګه می سویلې د مونږه اقتصادي مشکلات کې اوسو غواړي چې حالي کې دا باید اساسي حل سي په دې نه حل کېږي چې ناروی د مونږ سره اوسو ملنه مرسته وکي کڼړی والا ټولنه یا د ناروی هوادونه دغه سي غونډي غواړي چې دوی له مونږ سره مرسته وکي او د مونږه اقتصادي بحران ته پاملرنه کوي دوی باید په امریکایانو باندې غږ وکړي چې مونږه شتمنۍ راخوسي کی زمونږه اقتصادي بحران د دوی په کومکونو باندې نه حل کېږي چې دوی د مونږ سره کومک لکه څنګه چې امریکایان وایي چې مونږ 2.1 میلیارډ امریکایي ډالر مصرف کړي خو دلته ورسته ورځي فقر کچه لوړیږي که اساسا دغه خلک غواړي چې زمونږه اقتصادي مشکلات رفع کړي زمونږه اقتصادي مشکلات په هغه وخت کې رفع کیږي چې زمونږه خپل شتمنۍ سره امریکایانو کنګل کړي دا دغه پیسې مونږ ته راخوسي کی چې په هغه باندې دغه پیسو باندې زمونږه حکومت ته ورسیږي مونږ ور باندې کار وکړو یا زمونږه دغه افغاني ثبات نورم مستحکم سی کتراسی د ډالر په مقابل کې نو په هغه وخت کې کولی سو چې موږ یو اقتصادي ثبات ته لار هوا کې بانکي سیستم آزاد سی بهرنۍ پروژې چې کومې دلته نیمه کار پاتې دي تاسو ګورئ د هندستان په سلور د ولایتونو کې د افغانستان نیمه کار پروژې دي چې دلته د همدغه تحولاتو چې د امریکایانو لخوا موږ سره دي بندې پاتې دي که چیرې دوی هم دلته دغه پروژې بیرته پرانیزي او دغه پروژې کار شروع کړي نو موږ ته کار پیدا کیږي دوهمه مسله ګوري د امریکایانو مسله د لکه سرنګ مچ مخ کی درته ویل امریکایان د دوه بندیزونو په واسطه سلاست نه سی راوړی نړۍ باید دوی ته ورته وایي دوی باندې غږ وکړي چې تاسو دغه ناکامه بندیزونه په ډیرو هیوادونو کارولي تاسو سره په سیاسي اهدافو کې مرسته نه کوي او نړۍ هم په دې باندې ورته دي زور ورو په پرپورته خيږي مونږ هم دغه وایي نړۍ باید بیا دا وایي چې امریکایان زور ورته دي مونږ وس نه کیږي بیا دې مونږ ته باندې نه لټي یعنی د امریکایانو خبرې دي دوی نه کاپی کوي په دې باندې څه ټول باندې ګوري څه چې امریکایان وایي دایم وایي مثلا ځینې غشتنی د افغانانو هم ورسره یو متفق دی پکې مثلا د جنونو ځکړي ګوري دا خو په ډیرو باسونو کې مونږ ویل چې دا زموږ داخلي باز ده دا زم غوړم غکه او ما تاسو مغه کوي بل سوکم غکه دا ورورم غکه دا د مونږ مسله ده دا هر سړی غواړي زم غوړم تم غواړي بلم غواړي تظاهراتم کو اسلامي امارات باندې आवाज مو چتو دا د مونږ غوښتنې دي خو کچیر نه لړیوالو سره د مونږ دا غمی مونږ مړکیږو په مونږ باندې بندیز لګولای دا همدغه جون امریکای یم دغه خزو ته ترټیلو ډیر zarar رسیدي که چیرې دوی واقعیا هم د مونږ لنجونو نه له دغه خزو نه دوی یعنی غواړي چې دوی سره مرسته وکړي نو دوی د بندیزونو رافه کې چې دلته اقتصادي ثبات رامنځته شي دلته اقتصادي ثبات نسته وخزه خپل زوی ته ډوړی نشي پیدا کولای دای د مکتب بحث مترکی یعنی دای هغه بحث مترکی شي دب کې تاوان نسته دا هغه څنګه دغه د جنجونو مکاتبو کې خلاصونه وبند کې د څه تاوان ده د په هغه څه کې تاوان ده چې اساسي مسله ده چې ما پیسې دي په ما باندې بندیزونه دي هغه څه چې دې تاوان دته څه ده دای په خپل ګټي ګوري ګوره دغه بندیزونه کومې ګټي دغه بندیزونه په کوم اساس لګل شوی اقتصادي بندیزونه پر موږ باندې لګول شوی دي او په کراتو کراتو امریکایان وایي چې دلته دایښ حضور کوي واقعا هم چې زه اقتصادي مشکل کې مې چې خپل اسکار ته ماشور نسم کولای تبن چې دلته دایښ حضور کوي او دغه دایښ باندې د منځنۍ اسیا هیوادونه جمع روسان هېري ویروی یعنی موږ کوم دا بحث کړی چې امریکایان په دشي ولټه کې دي چې افغانستان د نړۍ لپاره د تروریزم زیږند وخی دلته د دایښ حضور پرمختګ وخی دلته اقتصادي بحران وخی او د منځنۍ اسیا هیوادونه جمع روسان لدی حالت ویری امریکایان لدی جن په وټلو کې لوټلو تر اوسه په دې حس کې دي چې په منځنۍ اسیا کې واډه پیدا کی دلته بیا ځان د ځای پیدا کی هغه څه چې هم دغه بندیزونه په موږ لګوري او دې تعقیبي مننه اوریا سب ترجمه بندي مخ کې اسلامی امارات سیاسی دفتر په قطر کې په دې ناسته کې د اسلامی امارات تاسو غډون غټاور بللې تاسو هم ورسره موافق یې ما مخکې ارزو کوم چې خبرو اترو دروازه باید افغانانو هم په ډیره ټیټه کې چا دی بلې د خبرو اترو دروازه باید افغانانو په مخ باندې خلاص شي سره دې چې دا ټیټه په ټیټه کې چا دغه ناسته په مجموع کې پټیټه کچه دا د دوی خبري اترې جوړه ده نور هیوا دونه لوړ پوري چارواکي راغله کده پاکستان نه ناراباني کار د دوی ځانګړی استاذي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو استاذي رضواو تون بایوا داس کسان دي خو سره د پلوړ ساته دي د اجرایی صلاحيت نه لري چې دوی د سیو پریکړه وکړي چې بیا باید اجرایی صلاحيت ولري اما په مجموع کې د غونډه چې جوړیږي دا غونډه یو غټه لاستره وړنه ده نه د افغانستان لپاره بلکې د ټول دنیا لپاره د نړۍ د سترو لوبغاړو لپاره چې د افغانستان په قضیه کې دوی سره ښکیل دي د ټول لپاره یو غټه لاستراوړنه ده او د افغانانو لپاره هم یو ستره لاستراوړنه ګڼل کیږي بل اوس برا سوجمه باندې ته تاسو مخکې اشاره وکړل چې د ملګرو ملتونو د سازمان تر مشرۍ لاندې یو غونډه جوړیږي دا ډیره مهمه غونډه ده دا ډیره غټه نړیواله غونډه ده
او دا به دویمه غونډه وي چې د ملګرو ملتونو د سازمان تر مشرۍ لاندې جوړیږي او اصلا دا د امنیت د شورا لخوا څخه دا غونډه رهبري کیږي او مدیریت کیږي او دلته فقط یوه موخه ده چې د امنیت شورا په دوه برخو باندې ویشل سوې ده. یوه برخه روسیه او چین ده چې له افغانستانه بشپړ ملاتړ کوي، بله برخه امریکا او انګلیس او فرانسه ده چې د افغانستان له ګټو سره مخالفت کوي. نو د دغې غونډې وظیفه دا ده چې امریکا دې ته مجبوره کړي، یعنی ملګرو ملتونه سازمان باید ټول لوبغاړو تر مابین یو همغږي رامنځته کړي، یو ګډه ستراتیژي جوړه کړي له افغانستان سره د یو ګډ تعامل لپاره. په دغې همغږۍ کې امریکا، انګلیس او فرانسه باید همغږي کړي د دنیا له نورو نړیوالو سره، چې هغه دې غوښتنه کوي چې امریکا خپل استعماري پالیسي د افغانستان په هکله تغییر ورکړي او په بشپړ ډول باندې دا غونډه کوم وخت کې چې هماهنګي او همغږي رامنځته کیږي، کوم وخت کې چې ستراتیژیک تعامل افغانستان ته رامنځته کیږي، په نتیجه کې یعنی په آخره مرحله کې په بشپړ ډول افغانستان اوسنی حکومت د نړۍ لخوا څخه په رسمیت پیژندل کیږي او دغه غونډې چې د ملګرو ملتونو د سازمان په واسطه جوړیږي، په واسطه یې وایم، په مشرۍ نه وایم، ځکه مشرۍ د شورا امنیت سره ده. دا درست وسیله یا واسطه دوی؟ دوی وظیفه اخلي، مامورین دي. موږ درست هغې لور ته بیایي چې افغانستان په رسمیت پیژندل کیږي، په افغانستان باندې تحریمونه پای ته رسیږي، افغانستان ورو ورو د یو اقتصادي ثبات خواته ځي، له اوسني فقر او لوږې ده ورو ورو نجات پیدا کوي. کور جابت الکوزی صاحب، ستاسو په اند د جمع بندي نه مخکې په دغه ناسته کې د اسلامي امارت کچټ رتبه هیات هم ده، شتون یې څومره مهم و؟ زه وایم جناب محمدي صاحب، اوس هم د پاکستان د هغه نجلۍ چې راغلې ده، هغې زموږ خلک الحمدلله شروع لري او ډېر درانه به ویسېږي. دا د دوی انانات کلتور، د افغانستان د خلکو لنګۍ او دا سیسټم به ونی، دا بیا هغه هم ستاره پر اچي، بیا هم ښه دی، پر دې شان یې اوس هم نه ورکوو محمدي صاحب. خو زما مطلب هم دا دی چې دوی باید چې د خبرو وار یا دروازه خلاصي باید د بندیزونه لرې کړي، باید هغه څوک وغواړي چې هغه دلته دا نظام خبره مني، د افغانستان ولس د دوی خبرو ته درناوی لري. یعنی حل لاره څه ده ستاسو؟ زه وایم د حل لار دا ده جناب محمدي صاحب، د افغانستان ولس خو نور د جګړې ستړی دی. 45 کاله جګړه هم سایګانو هم دا کوپارو پر افغانان وترپله وه، نور افغانان جګړه نه غواړي. زما کڼي زما هغه په لرې پرتو سیمو کې هغه ایوانان لا جګړه ولاکه غواړي، دا مرغان لا جګړه نه غواړي. زموږ دغه مرغان لا نورو ملکتونو ته تښتېدلي، اوس الحمدلله راغلي. زه د هلمند د والي سره ناست وم، برای ولته وګوره مال دا څه حال دی، په ذره و دغه ایلۍ و دا چغو کې و دا شان راغلې وې. برای ول دا وګوره جواري مار څو بسته طالبانو ته، زه وایم چې جواري ور واچوي، غنم ور واچوي، یعنی په ذره و ایلۍ و دا مرغان راغلي و. د هلمند د والي لاندې لوړ کښېنسئ، لاندې دا مرغان ورته ناست و، ټول هم جواري و شانې ور پاشل. یعنی پخوا یوه دانه نه و، د جنګ ستړي وته، اوس جنګ نه مرغان غواړي، نه انسانان غواړي، نه ایوانان غواړي. نور د افغانستان ولس د جګړې ستړي دی. زب نړیواله تم دا وم، امریکایانو تم دا وم، روسانو کافرانو ګورته دا وایم. زه دا وایم چې راسئ د افغانستان پر ولس باندې، تاسې دلته څونې مصرفونه، ځینې ورونو اشاره وکړه چې څونې پیسې امریکایانو مصرف کړي چې افغانان یې مړه کړل، افغانان یې مابسونو ته واچول، د افغانستان پر ولس باندې د بم مور و پلار استعمال کړل. هغه څه امکانات چې محمدي صاحب هغه د افغانستان پر ولس باندې هغه زور یې دلته وکاروه، کومه نتیجه ورکړه، څه یې وکړل؟ خو برته رنګزار د شیربنده مختورې ووتله، همدغه طالبه سره جده وژي، د ګونتو نامو ته استوه، د باګرام ته استوه، په سر خلتې ور اغوستلې، بې احترامي و هر څه ظلمونه ورسره کول. نن هغه طالب ته په قطر کې کښېنسئ، ودو حق چې راسره سره امضا کړه، ورور زه څنګه ووځم، ماته د وړو پازه جوړه کړه، په ما کار مه لره، زه د هلمند راځم کندهار ته، د کندهار راځم غزنی ته، د غزنی راځم کابل ته، ماته لار، زه څنګه ووځم؟ د روسانو تاریخ ته دوی سره و، د انګریزانو تاریخ ته دوی سره و، د وتلو دپاره لار جوړه کړه. زه وایم چې دوه کاله بعد مې منې اوس مې ومنه وروره، دا نه په انتخاباتو راغلی دا اسلامي نظام محمدي صاحب، نه دا په داسې اصولو راغلی، که د دوی زبونه چې دي، د ډیموکریکات پلانکی دي، بستانه دي، او وروره دا دلته یو نظام دی، تیه پرېږده. افغانان اوس جګړې ختم کړي دي، هر نظام چې دی حاکم دی، موږ هرکلی کوو، موږ یې درناوی کوو، خو موږ خپله زره جوړېږو. زه پر دې نظام په وار وار مژغونه کړي دي چې زما قدرونه، زه نن د یو غټ رئیس سره ناست وم، برای راتول ول الکوزی صاحب د خوندو پاک له دا نړیوال دا نارې وي، ولا بل ورځ ناست وم، دا د خوندو مدغۍ راته راوي، 15 خوندې وي چې دا منپاک ول، ما ژر آیات ورته دغه کول، ما منپاک نه،
پر کور باندې د ناستې تنخواه دی والی ولا بله ورځ ناستو بهره ضرورت پیدا سو یو ځای سیاسي راتلي مشکل وي ستونزې ول ما هغه مولي صاحب مې راغوښې راسه نو اوس ته ورځې دا مشکل علی که زه ورسم ول ده ول نه زه ورځم نه ته ورځې ول ما لورسه خوند یې راوله په بسو کې بېرته مقرره ول بېرته م راوستلې په هغه بسونو کې مې لس یو که پنځلس وي بېرته مقرره کړلې هغه دې زموږ د خوندو مشکلاتو ستونزې علی زان خونو دا ټولنه دا نظام خپله د خوند ته ضرورت لري یو ځای چې د سیاسري نری کولای نسی او بیا داسې نر لکه علما او طالبان چې هغه شریعت دا اجازه نه ورکوي د ښځې سره دی خبرې کې مشکل حل کړي زه او موږ دغه د ښځو حق دغه د تعلیم حق دغه د افغانانو په دې خپل نظام کې حق دا موږ ټول بوجو چاک دی د افغانانو حق پر دې نظام پاتې دی خو دا نظام ته موږ وایي چې زموږ حق موږ ته راکړه زه په نړیوالو نه ورته وایم چې زما حق دې نړیوال راته واخلي زه وایم دا موږ خپل حق ته د خپل د حکومت خپل حکومت باندې خپله دن یخم نو نړیوال ته څه ضرورت دی زموږ مابید کې نور منافقت کوي نور شیطانت کوي زه هم راځي وروره وزیر خارجه دروغ واړه دغه مولي یعقوب صاحب دروغ واړه دا وزیر داخله دروغ واړه رئیس امنیت یې دروغ واړه ملا برادر اخوند دروغ واړه زبیح الله مجاهد چې د دوی دغه دی دا دروغ واړه هلته کښېنو په دغه لویه غونډه چې راروانه ده دغه سهیل شین چې وروره د ملګرو ملتونو چوکۍ ته منتخب استازی دی ټاکل سوی دی هغه دروغ واړه د دوی سره مخامخ خبرې وکړه نور وروره راسې څنګه همدغسې کارمانان همدغسې شایسته ولس همدغسې مسلمانان ولس همداسې د یوې پښتو د یوې وادې ولس او دغسې هېواد دوی هم ولاکه دا کاپیران پیدا کړي نو زموږ سره دې خبرې وکړي موږ هم نور په اقتصادي او مشکلاتو کې راګنې محمدي صاحب نور موږ هم د هر چا سره زموږ ملي دغې چې تر پښو نه لاندې کېږي موږ خبرې ورسره کوو کور جابت مننه احمد ځای صاحب حل لاره څه ده ګوره محمدي صاحب حل لاره په داخلي برخه کې او په خارجي برخه کې لکه څرنګه چې مخکې یادونه وسوه د ملګرو ملتونو سازمان مخکې مې یوه غونډه راغوښتې وه او دغه بله غونډه هم سره غواړي د افغانستان په وړاندې د همغږي بحث ده په دې وروستیو کې که تاسې وګورئ چېرته شرقي بلاک موږ سره په تعامل کې ده د ملګرو ملتونو سازمان جمع امریکایان په دې هڅه کې دي چې دا هېوادونه ځان سره همغږي کړي او یو د همغږي تعامل له موږ سره وکړي چې هغه کې به دا فشارونه او نه تعامل کول بی چې موږ به بحران خواته کش کوي خو شرقي بلاک سره بیا موږ سره تعامل غوښتونکي دي چینایان او روسان او دغه اختلافات ممکن زموږ په ګټه باندې او موږ سره یو تعامل د شرقي بلاک له خوانه لکه څرنګه چې سوی نور موسی دوهمه مسله داخلي مسله ده که تاسو وګورئ محمدي صاحب ټول مشکلات حل کیدونکي دي سمه ده لږ به په مشکل حل کیږي لږ به وخت ضرورت لري خو حل کیدونکي دي مشکلات په هغه وخت کې نه حل کیږي کله چې اقلیت خپل فکر په اکثریت مني زمونږ اسلامي امارت نه هیله ده چې دوی دې هڅه نه کوي چې دوی دې خپل فکر په ملت ومني کچیر دوی غواړي چې د افغانستان کشاله حل کی دوی د ملت فکر ته تمکین وکړي یعنی د ملت د فکر لاره د دوی مخ کې ولاړ سي یوازینی مشکل دلته ده چې اسلامي امارت چې اقلیت دي د دوی حسد ده چې خپل فکر په اکثریت چې 15 میلیونه پوز افغانستان د وی منی چې امدا یو لوی استونه په افغانستان کې ده چې د مونږ داخلي مشکل ناممکن کړی چې مونږ دغه حل کو کچیر اسلامي امارت د ملت فکر ته غوښتنه وتا تمکینو کی لخپل فکر نه سی خپلم پکې منسجم نه دی یعنی ټول نه دی همغږی نه دی لدین تیر سی د ملک فکر ته تن ورکې نو زه مطمئن یم چې د افغانستان کښاله به حل کیږي او د افغانستان کښاله د سینه د چټول نړیوالو پورې تړلې دی یعنی موږ ټول نړیوالو داخلي بوت کې دا ډیره مهمه مسله ده 22 میاشتې کې به داخلي بوت کې موږ سم نه کړو که حل وغواړو لومړی باید له کومه شروع وکړو که چیرته موږ حل غواړو اولنۍ فکر ما تاسو ته ویلې چې اسلامي امارت باید د خلکو فکر ته تمکینو کی د خلکو فکر باید ومني یعنی په خپل فکر باندې کارونه کی سس د فکر کې راځي دا کار دیونه کی د خلکو فکر ته وګوري ځکه دا اقلیت ده او دلته دا ملت تقریبا لکلونه مخکې مسلمان ده ټول تقریبا 100% مسلمان ملت اوسيږي که دوی د مونږ فکر ته د ملت فکر ته تمکین وکي غوګونی سي ملت ته زه مطمئن یم چې دا مشکلات به حل کیږي خو په امدی قسم دوی 22 میاشتې مکاتب نه دي خلاص کړي اساسي قانون نه جوړي لوی جرګه نه راغواړي په خپل فکر باندې کارونه مخکې وړي دا کشاله نورم مخکې دي او کله چې د حکومت او د ملت ترمنځ کشاله وګداسې حکومت کوښښته کوي د حل لپاره فکر کوي چې اوس دا بستر چمتو دی زه سومره ګورم په دې فل حال کې حالت ښه حالت ده دوی کولای شي دغه کوم مسایل سیمونګه یاد کړ دا ډیر یعنی دومره مغلق مسایل نه دي دوی هڅه دا ده چې دوی په همدغه شکل باندې خپل حکومت په نړیوالو پر رسمیت باندې نو ولې تر اوسه پورې دا حل لار نه ده ورته پیدا شوی ما تاسو ته مخکې ویل کنه چې دوی فکر کوي چې خپل فکر په مونږ مني مشکل هم دغه شی جوړ کړی د دې خپل فکر بحث مطرح کوي د وایي زه مکتب نه خلاصوم دا د فکر ده اساسي قانون لا تر اوسه نه ده دا ویل تر اوسه پورې چې نه خلاصو دا ویل د سند لکه مونږ چې وایو نړیوال تعامل نه کوي غیر ورځ وایي چې تعامل کوو غو تعامل نسته دا ویل د سند دي چې څه شی وایي دا به نه کیږي نه ځینې ویلم د سند لکه نه سکه
دو بیس میاستی کیگی مکتب ستا تخته ستا استاد ستا مکتب نخلاصی یعنی که اراده ولری دا ډیره وسانه کاله یو بل چاته دی وخت ورکی کیږي خو که چیرې د معرفت وزیر یا سوق دا وایسي زه دا کار نسم کوي یا وخت کم ده یا مشکل ده د سرنوالی تمریفي سي ځکه دای لکی ما شخي موټر دا اداره ور سرستا خلق ور سرستا دای په دوه اسناسو کې دا کار نسی کولای کله چې نسی کوي به سرنوالی تلارسي الته جواب ورکړي مننه درنو ملمنو له تاسو ټولو یو نه لري مننه درنو لیدونکو له تاسو خپل ټولو همکارانو په مننه سره زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسیده تر بیا د خدای په امان.